بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ سب کو میں اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈیئر ویور، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے ایٹا ٹیسٹ کی سیریز شروع کیا ہے۔ آج ہم اس سلسلے میں ایک نیکسٹ پارٹ اپلوڈ کرتے ہیں، دا ماڈرن اولمپکس۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں ماڈرن اولمپکس کو۔ اولمپکس کیا ہے؟ یہ ایک قسم کی ٹورنامنٹ ہے جو کہ جاپان، فرانس اور اس طرح یورپ ممالک میں یہ جو ہے سر انجام ہوتے ہیں۔ The Olympic Games, the biggest international sporting event, has a rich history dating back to ancient Greece. اولمپک گیم جو سب سے بڑا بین الاقوامی کھیلوں کا ایونٹ ہے، ٹورنامنٹ ہے، ایک قدیم تاریخ رکھتا ہے جو قدیم یونان تک جاتی ہے۔ However, the modern Olympics as we know them today began in 1896۔ تاہم جدید اولمپکس جیسے کہ ہم آج انہیں جانتے 1896 میں شروع ہوئے۔ The driving force behind the revival of the games was Pierre de Coubertin, a visionary French educator۔ ان کھیلوں کے احیاء کے پیچھے، ان کھیلوں کی زندگی کے پیچھے، ان کھیلوں کی نشوونما کے پیچھے بنیادی قوت پیر دی کوبرٹن تھے، جو ایک بصیرت رکھنے والے فرانسیسی معلم تھے۔ انسپائرڈ بائی دا نوبل آئیڈیلز آف اینشینٹ گریس، دی کوبرٹن ایم دا یونائٹڈ نیشن تھرو فرینڈلی کمپٹیشن اینڈ ایتھلیٹک ایکسلنس۔ قدیم یونان کے عظیم نظریات سے متاثر ہو کر کوبرٹن نے قوموں کو دوستانہ مقابلے اور ایتھلیٹک مہارت کے ذریعے متحد کرنے کا ہدف بنا لیا۔ The Olympic Games have grown exponentially in both scale and popularity۔ اولمپک گیمز پیمانے اور مقبولیت دونوں لحاظ سے بہت ترقی کر چکے ہیں۔ To date, they are held every 4 years, alternating between the Summer Olympics and the Winter Olympics۔ آج یہ ہر 4 سال بعد منعقد ہوتے ہیں، جو گرمیوں کے اولمپکس اور سردیوں کے اولمپکس کے درمیان بدلتے رہتے ہیں۔ Athletes from across the globe train differently to qualify for this prestigious event۔ دنیا بھر سے کھلاڑی محنت سے تربیت حاصل کرتے ہیں، showcasing their skill and striving for personal and national glory، تاکہ اس باوقار مقابلے کے لیے کوالیفائی کر سکیں، اپنے مہارتوں کا مظاہرہ کرے اور ذاتی اور قومی عظمت کے لیے کوشش کرے۔ The Olympic Games encompass a vast array of sports ranging from track and field events, swimming and gymnastic اور اس کے بعد اسکائنگ، سنو بورڈنگ اینڈ آئس ہاکی۔ اولمپک گیمز میں وسیع پیمانے پر کھیل شامل ہیں، جن میں دوڑ اور میدان کے مقابلے، تیراکی، جمناسٹک سے لے کر اسکائنگ دا یہ قسم مقابلہ رہا، سنو بورڈنگ اور آئس ہاکی تک شامل ہے۔ ایتھلیٹ ریپریزنٹنگ دیئر ریسپیکٹیو کنٹریز ایگزہبٹ ریمارکیبل ایتھلیٹزم، انڈورنس اینڈ اسپورٹس مین شپ۔ اپنے اپنے ممالک کے نمائندے کرنے والے کھلاڑی غیر معمولی ایتھلیٹک مہارت برداشت اور کھیلوں کے روح کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ Moreover, the Olympics embodies values of peace, unity and understanding among nations۔ اس کے علاوہ اولمپکس امن، اتحاد اور قوموں کے درمیان ہم آہنگی کے اقدار کو یعنی دلی مطلب دارے چی دین علاوہ دا اولمپکس بل مقصد امن و اتحاد دے اور دا قوموں پمینس کی ہم آہنگی دا۔ اس کے علاوہ اولمپکس امن، اتحاد اور قوموں کے درمیان ہم آہنگی کی اقدار کی عکاسی کرتا ہے۔ بیاوی چی دا آئیکانک اولمپک گیمز، the iconic Olympic flag adorned with 5 interlocking rings symbolize the unification of 5 continents۔ مشہور اولمپک جھنڈا جس پر 5 باہم جوڑے ہوتے ہیں دائروں کا نشان ہوتا ہے، 5 براعظموں کی اتحاد کی علامت ہے۔ دی کی پنزا چیزیں رنگز دی۔ نیکسٹ، the Olympic torch represent the perpetual spirit of the games۔ اولمپک مشعل ان کھیلوں کی دائمی روح کی نمائندگی کرتی ہے۔ The torch relay carried out by a succession of runners signifies the passing of the sacred flame from one generation to the next۔ مشعل ریلے جو ایک کے بعد ایک دوڑنے والوں کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے، اس مقدس شعلے کو
ایک نسل سے دوسری نسل تک منتقل کرنے کی علامت ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں MCQs کی جانب۔ دا ماڈرن اولمپکس انیشیٹڈ بائی پیری ڈی کوبریٹ اینڈ ایم ٹو یونائٹ۔ آپشن اے از دا کریکٹ ون۔ دا inaugural modern Olympics was held in گریس، رومن، فرانس، انگلینڈ۔ تو کریکٹ آپشن یہاں پر کیا ہے؟ ایتھنس، گریس۔ آپشن اے از دا کریکٹ ون۔ دا اولمپکس گیمس شو کیس اے ڈائیورس رینج آف اسپورٹس، موویز، میوزک، پینٹنگ۔ تو کریکٹ آپشن یہاں پر جو ہے یہاں پر اسپورٹس ہے، یہ مختلف اسپورٹس کا مجموعہ ہے۔ 4 نمبر، ایتھلیٹ فرام آل اوور دا ورلڈ پارٹیسپیٹ ان دا اولمپک ٹو شوکیس۔ شوکیس مین دکھانا، مظاہرہ کرنا۔ آپشن اے از دا کریکٹ ون۔ And the Olympic torch relay symbolize the continuity, extinction, discontinuation, and the next one is interruption. تو یہاں پر جو کریکٹ آپشن ہے پائپ نمبر میں کنٹینیوٹی، تو تمام کے تمام میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ آپشن اے ہے۔ نیکسٹ، ریڈ دا ٹیکسٹ فرام دا پیسج۔ ہوموفونز، ہوموفونز کیا ہوتا ہے یہاں پر دیکھیں، یہ پوائنٹ ٹو نو یہاں پر دیکھیں۔ ہوموفون از اے ورڈ دس ہیز دا سیم ساؤنڈ ایز ان ادر ورڈ بٹ از اسپیلڈ ڈفرینٹلی، اٹ ہیز اے ڈفرینٹ میننگ آلسو۔ ہوموفون ایسے الفاظ کا مجموعہ ہے جس میں دو الفاظ کی جو بولنے کی جو انداز ہے وہ سیم ہے، فار ایگزامپل پیس اور فیس، لیکن اس کی اسپیلنگ اور معنی مختلف ہے۔ اسی طرح پیس اور فیس یہاں پر، اسی طرح ویئر اور ور، اسی طرح نیکسٹ جو ہے ور ویئر، یہ جو ہے ہمارے ساتھ کیا ہے؟ ہوموفونس ہے۔ فلنگ دا بلینکس یوز دا کریکٹ ہوموفونس۔ یہاں پر اب ہم ہوموفونس لگائیں گے۔ امانگ دا کلرز دیٹ ریپرزینٹ آل نیشن، دا کلر آف دا فلیگ دیٹ لک پرومیننٹ از بلو۔ آپشن بی از دا کریکٹ ون۔ یہ بلیو دے بل بلو دے فریقی بلو لگا واڑی۔ دا نیکسٹ ون از ایٹ موٹیویٹڈ پیری ڈی کوبرٹن ٹو اسٹارٹ، یہاں پر ٹو لگانا ہوگا، ٹو نا، TO نا۔ نیکسٹ سی نمبر، دا ماڈرن اولمپکس ویئر نا ور۔ نیکسٹ ای نمبر، ہیو یو ریڈ کا ریڈ، ہیو یو ریڈ the meaning of the Olympic flag, READ. Next one is pipe number, the Olympic flag is completely white with 5 rings at the center such as red ka red, no red, RED اور پریبل کی براشی blue, BLUE, blue. And the next one is the modern Olympic flag is completely white and 5 rings at the center such as red، ایک ہو گیا ریڈ، اور جو دوسرا ہے یہاں سے آ جائے گا بلو، رنگونری۔ اور ایچ نمبر جو ہے، ایچ نمبر، دا ماڈرن اولمپک ور ریوائوڈ ان نو دلته به دا راشي او دلته به دا راشي، صحیح شو؟ نو دا خو زمونږ سره شو هوموفونز. اوس هوموګراف څه ته وایي؟ هوموګراف are words that are identical in spelling، په دې کې به spelling same وي but different in meaning، خو معنی به بدلی in origin او د هغې ابتدا به هم بدلی. they slightly differ in pronunciation too، په ویلو کې به هم لږ څه نه څه بدلی. لکه فار ایگزامپل ګورئ، بیټ صحیح ده، دا څه شی دی؟ دا د کرکټ هغه بیټ دی، خو دغه شان یو بل بیټ دا یو انیمل دی، صحیح شوه. نیکسٹ دلته که تاسو ګورئ پارټ، پیرالمپکس از ا پارٹ آف اولمپکس گیم، پارټس حصې ته وایي، صحیح شوه. اوور د ایئر سم پیرالمپکس پارټیډ فرام سپورټ، پارټیډ دلته بیا جدایي ته وایي. نو دلته اوس معنی څه دي هغه زموږ سره د دواړو بدل دي، سپیلنګ هم یو شانتی دی، صحیح ده. اوس دلته وایي چې تاسو چل وکئ، دلته څه هوموګراف یې ورکړي د هغې معنی ولیکئ. نو یې اوور ورکړی، اوور مطلب څه؟ لپاسه، یو لپاسه شو، دا د دې معنی شوه. او جمله کې وایي استعمال یې وکئ، نو د بال وینټ اوور د نیټ. لیفټ څه مطلب دی؟
डायरेक्शन یو رائټ یو بل لیفټ خو تاسو نیکسټ څه لیکلی شئ د لیو چې دی دا زموږ سره پاست ټینس هم دی پاست ټینس اف لیو یعنی سیکنډ فارم اف د ورب دی د چا د لیوز تاسو داسې لیکلی شئ چې ټرن ټو د لیفټ میچ یې ورکړی دی سپورټس چې کومه مقابله یي د هغې دپاره تاسو میچ ټکی استعمالولی شئ او دغه شانتي something that resemble میچ دوه څیزونه چې کله مونږ د هغې موازنه کوو نو د هغې دپاره هم څه استعمالیږي میچ او نیکسټ چې کومه دی ډک نو ډک څه شی دی دا یو قسمه مرغۍ ده ډک واز سویمینګ ان د واټر رینګ یې دی دا یو سرکولر شیپ وي ساوند اف د بیل یا رینګ چې دی هغه اواز ته هم تاسو ویلی شئ اواز چې دی رینګ وایي رینګ ماته راغی ښه دې پسې دی نیکسټ یوز اف لینګویج سیمپل سنټینس سیمپل سنټینس څه ته وایي ګورئ سیمپل سنټینس دې ته وایي چې ا سنټینس از کامنلی ډیفاین از ا کمپلیټ یونټ اف تھاټ کله چې زموږ سره په یوه جمله کې جمله څه ته وایي یو مکمل خبرې ته مونږ څه وایو جمله چې په هغې کې یو مکمل سوچ یي دې ته مونږ څه وایو سنټینس وایو ا سیمپل سنټینس څه ته وایي دا یو داسې سنټینس دی از د سمپلیسټ فارم اف سنټینس دا ساده فارم دی د سنټینس that has only one independent main clause چې په دې کې زموږ سره یو independent clause وي پوه کوم هم پې clause څه ته وایي clause فار ایگزامپل دې خوا کې رہی د اولمپکس دا یو clause دی صحیح شوه اوس زموږ سره clause بیا د هغې ټایپ دی یو ته وایي زموږ سره ډیپینډنټ clause بل ته وایي انډیپینډنټ clause صحیح شه اوس انډیپینډنټ clause څه ته وایي ا انډیپینډنٹ clause is a complete sentence that contain a subject and a verb and express a complete thought. It can stand alone as a sentence. Like for example, she sings beautifully. اوس دلته ما څه لیکلی sings دا sing verb دی دا she دا زموږ سره subject دی نو دا داسې دا class شو صحیح شوه beautifully دا پکې بیا adjective دی نو اوس په دې جمله کې هم زموږ سره ورب شته او هم پکې سبجیکټ شته او صحیح مطلب هم ورکوي شي سینګس هغه چې دی ګانه وایي خو بیوټیلی دا زموږ سره نور اضافه پکې راله نو دا اوس په دې کې بلې څه سیز ایډ کولو ته ضرورت نشته نو دا چې کومه خبره ده دې ته مونږ څه وایو انډیپینډنټ کلاس ورته وایي نو سیمپل سنټینس هغه دی چې په هغې کې کمپلیټ تاټ وي یعنی مکمل تا ته د یو څیز په باره کې معلومات درکوي ا سیمپل سنټینس از سمپلیسټ فارم اف سنټینس دا سنټینس د جملې انتهایی ساده فارم دی دیټ هیز اونلی ون انډیپینډنټ مین کلاس چې په هغې کې صرف او صرف یو ډیپینډنټ کلاس وي او بل انډیپینډنټ کلاس وي لکه زه وایم آی لاو پیزا لاو په دې کې سره ورب دی پیزا پکې ابجیکټ دی او آی سبجیکټ دی اوس دا مکمل مطلب ورکوي نو دا انډیپینډنټ کلاس دی بل وایم چې د سن از شاینینګ سن نور دی صحیح شو دا سبجیکټ شو شاینینګ زموږ سره دا زموږ سره ورب شو ورب پکې شاینینګ شو نو اوس دا مکمل جمله ورکوي آی واز لیټ زه لیټ شوی یم نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره انډیپینډنټ کلاس دی خو که زه دلته داسې ویم چې فار ایگزامپل ډیپینډنټ کلاس ته راځو ډیپینډنټ کلاس زه تاسو ته یو مثال ویم what she said هغې څه ووي was surprising what she said was surprising نو په دې کې سبجیکټ سره what she said دی ور پکې سره was دی اوس دا جمله نه پوره کېږي ګوره یو ځل بیا what she said دا په دې کې سره سبجیکټ دی او was پکې سره دا زموږ سره دا زموږ سره ورب دی خو اوس په دې کې مطلب پکې مکمل نه دی what she said was surprising نو دې له اوس نور چې دی ایکسپلینیشن کول غواړي لکه I believe زه یو خبره کوم په دې ځان پوهه کوي I believe زه وایم چې زما یقین دی نو څه یقین دی نو اوس دا انکمپلیټ ته نو اوس د دې لپاره که زه داسې د دې سره ولیکم چې I believe that he is honest
نو اوس جمله پوره شوه. نو آی ویلیو دا کلاس و کلاس دا ګروپ اف ورډز دي چې څه نه څه مطلب شو کوي، مکمل مطلب نه شو کوي. صحیح ده. آی بیلیو دا اوس مکمل مطلب. آی بیلیو ان احمد، زه په احمد باندې یقین کوم. اوس دا پریز دی. کلاس چې دی د دې مکمل مطلب صحیح نه وي. آی بیلیو ما وی خو دا جمله مکمل نه ده. نو اوس که زه ورسره ولګوم چې دیټ هی از هانیسټ چې هغه ایماندار دی، نو آی بیلیو چې دی دا سمو سره سره ډیپینډنٹ کلاس دی. او مخکې چې ما کوي آی لو پیزا دا سو انډیپندنٹ کلاس وو. نو داسې جمله چې پکې صرف او صرف انډیپندنٹ کلاس وي، ډیپندنٹ کلاس پکې نه وي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ this is called what? This is called simple sentence. The basic part of sentence are the subject and the verb. په sentence کې دوه مین حصې، یو پکې subject او بل پکې verb. I love pizza. I love pizza. اوس په دې کې درې پارت شو. یو پکې verb شو، صحیح شو. بل پکې زموږ سره verb شو، یو پیزا object شو، love پکې verb شو او I subject شو. نیکسٹ وایي چې the subject is usually a noun. زیاتر چې کومه subject وي هغه ناوي ني. a word or phrase یا word وي یا یو phrase وي. phrase ما تاسو ته ویلو that name a person place or thing. دغه subject یا چې دی نو یو کس نومي، د زیږي نومي یا د یو څیز نومي. د verb or predicate. verb چې د دې نه باقي چې کومه حصه هغې ته predicate وایي. usually follow the subject and identify in action or set up. لکه for example the Olympics. نو په دې کې زموږ سره دا سره سبجیکټ دی. صحیح شو. نیکسٹ که تاسو وګورئ په دې کې سبجیکټ او پریډیکیټ هم کېدای شي. لکه فار ایگزامپل هی دا سبجیکټ دی، ایکسپریمنټډ بای مووینګ د پیشنټ جنټلی. نو د دې هی په باره کې دا دې خو الفاظ دي. نو دا کم الفاظ چې د دې ناون یا د دې سبجیکټ په باره کې، نو دې ته پریډیکیټ وایي. بل سبجیکټ او ورب پکې هم کېدای شي. سبجیکټ او بل څه ورب. نو آی پکې څه شو؟ سبجیکټ او پلیټ پکې ورب شو. نیکسٹ د دې نه علاوه سبجیکټ او انټرانزیټیو ورب هم کېدای شي. The subject and transitive verb pattern is the simplest sentence type. It includes a subject and intransitive verb. What's transitive or intransitive څه ته وایي؟ ګورئ a transitive verb require a direct object. هر هغه ورب چې هغې ته ډایرکټ د object ضرورت وي نو هغې ته موږ څه وایو؟ transitive. او چې کوم ته د ډایرکټ ورب ضرورت نه وي نو هغې ته به موږ څه وایو؟ چې کومه ورب ته د ډایرکټ object ضرورت نه وي نو هغې ته موږ انټرانزیټیو وایي. زه درته یو مثال ویم. she bought a book. she bought a book. اوس که زه ویم چې she bought هغې راوړه، نو څه راوړه؟ نو دې ته د object ضرورت دی، a book ضرورت دی. so this is called transitive verb. دې ته څه وایي؟ transitive verb. او انټرانزیټیو څه ته وایي؟ انټرانزیټیو دې ته وایي چې هغې ته د څه ضرورت نه وي؟ د هغې ته ډایرکټ د ورب object ضرورت نه وي. لکه زه فار ایگزامپل لیکم she sleep او سوتا ہے. بس پورا شو جمله، د object ضرورت نشته. او که ته داسې ولیکې چې فار ایگزامپل she sleeps peacefully वो अमन से सो रहा है. नोज दलता शी सब्जेक्ट शो، शीप पके वर्ब शो، peacefully एडवर्ब. नो बाज़ टाइम के په سمپل سنټنس کې زموږ سره سبجیکټ او ورب او بل څه ایډورب هم راځي. نو دلته زموږ سره جملې ورکړلي د ایتلیټ رن، دې ته د ابجیکټ سره ضرورت نشته، نو دا ټرانزیټیو ورب دی. نیکسٹ پیریډ کوبریټن لیسن، دلته هم زموږ سره د ابجیکټ ضرورت نشته. د کیمرا بیټري کوډ هیو ډایډ سډنلی، دلته ایډورب پکې راغی. نو بعضې ټایم کې ایډورب هم راځي. لاندې وایي چې state whether the verb below are intransitive. لاندې وګورئ چې په دې کې زموږ سره دا intransitive دی. determine whether or not they can stand alone by asserting a subject and asking if any more information is necessary to complete the sentence. په دې کې زموږ سره دا واک چې دی نو زموږ سره intransitive دی. پلی چې کومه یاد ساتئ دا زموږ سره د intransitive د transitive دواړو په طور استعمالیږي. بل ډیپارټ چې دی دا intransitive دی. ट्रांजिटिव कमाई चाहे तो जमू सारा डायरेक्ट द ऑब्जेक्ट ज़रूरत ही. इंट्रांजिटिव चाहे तो डायरेक्ट द ऑब्जेक्ट ज़रूरत नहीं. रिस्पेक्ट द ट्रांजिटिव दे. सेलेक्ट द ट्रांजिटिव दे. स्टेन द इंट्रांजिटिव दे. गिव
دا زموږ سره ټرانزیټیو دی. اسکریم اینڈ ټرانزیټیو دی. بیا لاندې ام سی کیوز ورکړی دی. فار ایچ اف د فالوینګ سنټینس ډیسایډ وذ د ورډ از بولډ از ا سبجیکټ اور ورب اور ان ابجیکټ. لاندې څه څیزونه ورکړي دا وګورئ چې دا زموږ سره سبجیکټ دی، دا ابجیکټ دی، دا ورب دی. نو مای کنټری ډونیټډ دی نه، دا یو کار دی که نه، ورک شو. نیکسٹ افټر د فاینل سپیچ د ډرمر، ډرمر چې دی کارکوونکی دی، نو دا څه شو؟ سبجیکټ شو. فایل سبجیکټ ته وایي، پیل کار ته وایي، او مفعول چې په څه باندې کار وکړی شي. د ایتلیټ سمیش د بال، په بال باندې کار وشو، نو دا ابجیکټ دی. د جرمن ارچیالیوس سټنټډ د کراؤډ ود هیز آیډیاز، کراؤډ ابجیکټ دی، په دې باندې کار وشو. ویری سلولی د پلیئر اوپن د باکس، پلیئر چې دی کس دی، نو څه شو؟ سبجیکټ شو. The paragraph below is taken from the article about the Paralympics. Underline the subject and circle the predicate. نو که تاسو ګورئ په دې کې زموږ سره پیری ډي کوبریټن دا پکې سبجیکټ دی، هی پکې سبجیکټ دی، دغه څرنګه د پس ماډرن اولمپیک گیمز دا پکې سبجیکټ دی، د اولمپیک پلیګ پکې سبجیکټ دی، ایډ پکې سبجیکټ دی، وایډ بیک گراؤنډ پکې سبجیکټ دی، پایورینګ پکې سبجیکټ دی، پریډیکیټ پکې organize an international sports congress which launched the modern olympic games دا پکې شو. صحیح شو. also become the مړه دا دویمه چې کومه سایډ د دې سبجیکټ سره اخوا چې څومره جملې دا پریډیکیټي. also become the founder of the modern olympic games دا پکې شو. were held in Athens Greece دا پکې شو. is a symbol of peace, unity, goodwill and tolerance دا پکې شو. is completely white and pioring circle in the center دا پکې شو. symbolizes the peace and truth دا پکې شو. represent the five contents of the world دا پکې شو. next به ان شاء الله کجونو دې پسې مونږه next وایو څه شي skiing winter sports in Pakistan ان شاء الله دینه پس په دا چپټر اپلوډ کو. کوشش کو چې زر څومره یې ځکه چې ټیسټونو اعلان هم شوی دی. ایټي او د ټي ټي ټیسټ اعلان شوی دی 12 او 13 تاریخ باندې به دا ټیسټ سی ټي آی ټي ټیسټ ورسه هم دی. نو کوشش کوئ چې ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کوئ. کوشش کوئ چې دا څومره زر وشي. تھینکس فار واچینګ. والسلام.